बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है हिज फर्स्ट फ्लाइट। इंग्लिश ग्रेड 11 चिकम द्वेम सबक ते द लेम ऑफ प्लेहरिटी دا چې کوم د دې مصنف دی هغه لیکلی دی هیز فर्स्ट فلایټ د دې تیم چې کوم دی هغه مونږ دلته کتلی شو هینډینګ اینډ شیرینګ ریسپانسیبیلیټي. صحیح ده، هینډینګ اینډ شیرینګ ریسپانسیبیلیټي دا د دې تیم دی. دې نه مونږ ریسپانسیبیلیټي اوف یوت ویلو، اوس دلته هینډینګ اینډ شیرینګ ریسپانسیبیلیټي دا سینس اف انډیویژوال اینډ پبلک ریسپانسیبیلیټي د تیمو دی هینډینګ اینډ شیرینګ ریسپانسیبیلیټي. ها راځئ چې په ورزو شروع کوو. هیز فर्स्ट فلایټ، اوس کا پہلا اڑان. صحیح ده، دا چې کوم ده کنه ګوره وته د ینګ سیګل واز الون. ینګ سیګل he was his on his لیج وای کاڼي ته. صحیح ده، his two brother and his sister. صحیح ده، د هغه دوه ورونه او هغه چې کومه خور وه had already flown away the day before. دا چې کوم دوه ورونه او یو خور وه هغه already الوتلي یو ورځ مخکې. he had afraid to fly. دا ینګ سیګل چې و کنه دا به بیرېدو چې دا فلای وکړي. صحیح ده، fly with them somehow. When he had taken a little run forward to the brink کنارې ته وایي. صحیح ده، brink of the ledge in attempt to flap his wing he become afraid. هغه چې کله به دې کاڼي ته مخکې رالو برنک کنارې ته وایي او لیجو چې اټیم کې څه شی چې هغه خپل دا وزر ووهي او سیل دغه کې والوځي. صحیح ده، نو هغه به څه شو become afraid، هغه به وویرېدو. The great expanse of sea stretched down beneath. expanse وایي وسیع، یو غټ وسیع سمندر stretch پیلو شوی و د دوی چې کوم ځای کې کور د عینه لاندې. it was such long way، دا یو long way وه down نیچې miles down، یعنې مطلب د دوی دا جاله داسې ځای کې وه لاندې ترې غټ سمندر و ډېر ژور هم و. he felt certain یقین ته وایي that his wing would never support him. اته دا یقین و چې د ما چې دا کومې وزرې دي دا ماله سپورټ رانه کړي. نو so he bent his head، خپل سر یې راته وکړو او واپس یعنې مطلب سر یې ټیټ کړو او run away back to the little hole، او هغه واپس خپل دغه ته ورغلی کوم ځای کې چې د جاله وه لیټل هول و هغې ته واپس دغه شو. where he slept چې کله کوم ځای کې دا په شپې کې ویده شوی و. even when each of his brother and his little، چې د کوم دوه ورونه و یو خور وه whose wings were far shorter than his own run to brink flap their wings and flew away. he failed to muster up courage to take her. د چې کوم دوه ورونه وو او هغه یو سیسټر وه چې هغه الریډي الوتلي وو، خو هغې نه چې کوم دی که نه د هغوی چې کومې وزرې وې هغه د ده نه وړې وې، خو هغوی به پې سیل کولی شو. د چې کومې وزرې غټې وې خو نه شو کولی. he failed to muster up courage. muster مطلب حوصله کو جمع کرنا، ځان له دا دغه ورکول چې یاره زه یو کار کولی شم. muster of دا یو فریز دی. صحیح ده، muster of courage to take the plunge مطلب چلانګ which appeared to him so desperate مطلب مایوس. دا په دې کې پیل شوی چې د ځان له حوصله ورکړې وي چې یاره زه دا چلانګ دا سیل کولی شم. صحیح ده، دته دا ډېر appeared to him so desperate چې دا ډېر مایوس کون کار لګېده. his father or mother had come around calling him shrilly upbraiding him threatening to let him stop at his ledge unless he flew away. د چې کوم مور او پلارو هغه به دله راله او ده ته به ویل شریري، یعنې ده ته به ډېر تیز اواز سره upbraiding تانې دیتے ته، یعنې مطلب ده ته به غوسه کېدله چې ته د څه نه یې بزدله کسې، او ټریټینګ او دله به دا دمکیانې ورکولې چې ستا مونږ سټرا وی او وږې پرېږدو په لیج باندې unless چې د کومه پورې ته پاسېدلی نه یې سیل دې کړی نه یې. but for life he couldn't move، او د خپل ژوند دپاره هغه سیل ونه کړو. That was 24 hour، دا 24 hour دی کې تیر شو. since then nobody had come near him، د خوا له یو کس هم رانلی. the day before all long he had watched his parent flying about with his brother and sister perfecting them in the art of flight. د دې نه مخکې چې کوم دی یو ورځ مخکې د خپل پلارو او دغه کتلي وو سیسټرو چې هغه د خپلو چې کوم سیسټر او د ده برادر وو هغوی ته به پرفیکټینګ دم ان آرټ آف فلایټ چې سیل به څنګه وي، او دی ورته ښودل چې سکیم غوطه به څنګه وي، او ویو
and how to die by fish چې غوطه به د fish د پاره څنګه یې د هغې ښکار به څنګه کوي. He had in fact seen his older brother catch his first herring and devoured it. او ده چې کوم دی که نه دا هم کتلي چې د کوم برادر و هغه خپل پیلنی شکار کړی و. دا هیرنګ مطلب دا یو فش دی. first herring د fish نوم دی. سیده standing on a rock د رنګو while his parents circle around raising a proud keken. او د خپل ورور کتلی چې هغه کوم پیلنی ښکار کړی نو د هغې نه به مور او پلار یې تاوېدل او هغوی باندې فخر اوازونه به یې غته کول. And all morning the whole family had walked about on the big plateau midway down the opposite cliff. او د ده نه مخامخ چې کومه پلیټو وسط تیمور ته په یو غر غوندې یو هغه ځای کې د ده فیملی مکمل هلته ګرځېدل یو ورځ مخکې. سیده او taunting him for his cowardice او د ده د بزدلۍ دپاره به یې ده ته تانې ورکولې په مخامخ کاڼي باندې. The sun was no ascending the sky. اوس سن راختو او blazing warm on his leg. ده په دې کاڼی رو رو یعنې ګرمایش یې خورو. Dead face د south چې د هغې مخه south طرف ته وه. He felt the heat because he had not eaten since the previous nightfall. او ده ته ګرمایش محسوس ځکه چې دا وږی و. Then he had found a dry piece of mackerels دا هم یو fish دی. بیا د په خپل جالې کې یو mackerels ټیلې یو لکۍ وکتله وچه at the far end of his leg د کاڼي په اخره کې پروت و. No there was not a single scrap مطلب ټوکړه او food left. He had searched every inch rotting among the rough dirt caked straw nest. د چې کومه جاله وه د هغې یو ډک یې وکتو. روټینګ مطلب تالاش کنه. سیده هر یو انچ یې وکتو خو دلته یو ټوکړه د خوراک نه وه. When he and his brother and sister had been hatched چې کله where he چې کوم ځای کې د خوراک د چېرته وکتو چې کوم ځای کې هیچ مطلب انډې سې نکله د خور چې د انډې نه راوتي وو. سیده he even gnaw at the dry piece of spot eggshell او د ناوی دغه ته کاټ نه. سیده eggshell اوس وکتو هغه خپل eggshell یې وخوړو. It was like eating part of himself. د لپاره دا داسې چې دا خپل ځان خوري. He had then trotted back and forth from one end of the ledge to another. او دې نه پس دا trotted back لاړو. سیده او کله به یو خوا تلو کله به بل خوا تلو. His grey body color of the cliff. د دې چې کومه بوډي کلر او هغه کلیف چې کوم دواړه یو شان کلر کې اوسېده. his long grey legs stepping daintily. دا خپل د خپې چې کوم دی نزاکت سره داسې په مزه به اخیستلې قدمونه یې په هغې اخیستل. trying to find some means of reaching his parent without having to fly. او دې سوچ کې چې یاره زه به د خپل مور او پلار د ځان څنګه ورسوم د سیل نه علاوه. but on the each side of him the ledge ended in a sheer fall of precipice with the sea beneath. او هر طرف ته چې کوم دی که نه ده ته یو شیر مطلب نهایت یو precipice چټان به ده ته ښکاره کېدو. یعنې مطلب دا ډېر اوچت او لاندې سمندر و. صحیح ده. and between him and his parent there was a deep chasm مطلب هیلا ته وایي. parent د دوی په مخ کې هیلا وه. and above him he could see nothing. او د ده نه بر څه نه شو کتلی. the precipice was sheer. د ډلواني رخ ته چې کوم و دا نهایت ډلواني وسیده. او the top it was perhaps further away the sea beneath. او د چې بره کم ځای و هغه ډېر زیات اوچت و ده نه شو کتی. he stepped slowly. ده په مزه باندې قدم واخیسته out to the brink of the ledge چې بهر راشي. and standing on the one ledge یو کناره ودرېدو which each ledge hidden یو خپې چې کوم د وزرو کې پټه کړه او بل close one eye دغه کړله او pretending او دی ظاهرول چېرې دا د له خوب ورځي. still they took no notice. خو د مور او پلار دله څه نوټس ورنکړو. he saw his two brothers and his rig lying on the plateau dozing with their heads sunk into their necks. His father was preening the feather on his wing. ده وکتل که نه چې د کوم رور او خویندې وې هغه ټول وده کېدل او د ده پلار چې کوم دی که نه هغه فرینینګ په خپلو وزرو کې مخوکواله. only his mother was looking at him. صرف د ده مور ده ته کتل. she was standing at a little high hump. اوچت دغه ونیوله په پلیټو باندې. her white breast چې کومه سینه وه بار راوتې وه. no and again she
tore at a piece of یو پیش ټوکړه وسره هغه یې ماتوله at the fleet په خپو کې and then scrape each of side of her beak on the rock تی دا به مخوکه په روکپانی مګله the sight of food دغه خوراک ته چې د کتل د دې پاگل کو he is allowed to tear او دغه شان غوښتل چې یاره داسې یو ټوکړه ما سره مې چې هغه ما scrape his brink and again wit it he uttered د یو आवाज وکړو کیکل आवाज یې وکړو his mother کیکل to the mother او look away at him د ته واپس وکتل گا دا آوازونه دي he cried begging her to bring him over small food او دوته دا التجا وکړه چې مال څه خوراک راوړه she screamed back diversely د بزده هغې وته په غوسه کې یا غوسې سره आवाज ورکړ but he kept calling د دغه شان خپل چغې جاري وساتي after a minute he uttered a joyful یو منټ بعد د خوشحالۍ نه چغه واله his mother has picked up a piece of د mother ولا یو ټوکړه راغستې و مور خو مور وي کنه and was flying across to him او دله راله او ته ودرېده he leaned out eagerly tapping the rock with his feet او د مخامخ داسې ودرېدله کوم ځای کې دغه tapping the rock with his feet او د خپلې کاڼي له داسې راغوښتله tapping دا یې ته وایي ده trying to get near to her and she play because او دا کوشش کو چې څنګه مال راشي چې زه د هغې خوا له ورشم او دا پورت ترې راولم but when she was just opposite to him abreast of the ledge she held it her legs hang limp her wing motionless چې کله هغه کاڼي له راورسېده دا دغه ځای کې ودرېدله او خپلې وزرې ودرولې او د ده مخامخ ودرېدله the piece of fish in her beak د هغې په مخو کې یو fish ټوکړه وه almost within د بچي په خولې ته بالکل ورنږدې وه he waited a moment دلته ځای کې یو منټ دغه وکړو surprise wondering why she did not come he near او د دا سوچ کو د له سرپرایز چې ولې مور ما خواله نه راځي made it by hunger ډېر وږی he devoured it دا په پېشوانې ور ټوپ کړل with a loud scream he fell out and out when in space هغه سپیس کې دا ورلړ شو his mother had swooped upward او د دې چې کوم د مور وزر اوازونه هغه د واورېدل is passed beneath the her swish of her wing swooped او بره لاړو د چې کوم مور د وزر اواز وان د سیګل واورېدو then monstrous شدید monstrous terror hope ته وایي sized him او به د سیګل چې کوم دی دا یو نه